عزت مندو کم از کم هر مسلمان د دوی لپاره لا حول ولا قوه الا بالله. حضرت مفتی شفیع رحمه الله معرف القران کې لیکلي دي د دې آیات لاندې: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. د دې آیات لاندې مفتی شفیع رحمه الله لیکلي د جلب منفعت فائده حاصلول او د دفع د مضرت د نقصان نه بچ کېدو لپاره لا حول ولا قوه الا بالله. دا کیمیا ده، طریقه دا ده. مخکې رسو سلزل درود وای صلی الله علیه وسلم دام درود دی چې کم درود دردی مخکې رسو سلزل درود وای او په دې نیت باندې چې الله د مسلمانانو مدد وکړي لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم. دا 500 زلزل له وظیفه کې او کم از کم د هر مانځنو رسو د دغه مسلمانانو د دغه بے اسری او بے وسخ مسلمانانو لپاره خپل دعاګانې دعاګانې کوي. او اخیری درخواست به دادی زمای مندو چې الله جل شانه قرآن پاک کې فرمایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په احادیثو کې فرمایي چې کله یو مسلمان په مصیبت کې وي په تکلیف کې وي او هغه باندې د کافر د طرف نه ظلم وي او دی یو توره والی یو اس والی داغه سره په جهاد کې داغه په د اعلاء کلمۃ الله دپاره دغه دپاره مالی امداد کی نو دغه توره به د قیامت پر ورځ الله پاک دی تور له جب اور کوي اب د قیامت په د حشر په میدان کې وای ز فلان کی د فلان کی زوی اغشت او ما د مجاهد له ور کړو ما هغه ما باندې جهاد کړی دی او نن به زه دغه دپاره سفارش کوم. نو زمای بندو تقریبا د پاکستان تمام صبح کی او خاص کر زمونږه کے پی کے کے پرون چکم دے دارالعلوم اسلامی حضرت مولانا گوہر شاہ صاحب حضرت مفتی عبداللہ شاہ صاحب مولانا عبدالروف شاکر صاحب دے ٹول استادانو یو درخواست کرے دی چھ سمرا ائمہ حضرات دی دا ٹول دا مسلمانان درخواستو کے چھ دے خپل فلسطین دا مسلمانان دا پارا مالی امدادو کی نن زمون خپل دا جماعت چکم چندہ دا اب نکو انشاءاللہ مونگ با دلتا با کسان امگر دی دلتا با یو الگ سادر موچائی د دغه مسلمانانو دپاره مالی امدادو کې کیدی شي الله جل شانه زمونږ په دې مدد باندې الحمدلله بوله دی. د مولانا تقی عثمانی صاحب مدرسه کې په کروڑونو باندې روپیې الحمدلله د دغه مسلمانانو دپاره غونډې شوي. الله رب العزت دی ولې اسباب برابر کی اگر چې دا وی لارې هوایی لارې زمینی لارې ټولو د کافرانو گیر کړی دي خو بهرحال مشران په هغې باندې پوهېږي څه طریقه باندې به انشاءالله دغه رسوي. نو درخواست مې دا دی چې هر کس انشاءالله د خپل حیثیت د خپل وس مناسبه د دغه مظلومانو سره د دغه مسلمانانو سره مالی امداد وکړي. الله رب العزت دې والا فتح او کامیابی مسلمانان نصیب کی. کافران او د کافرانو چې څومره ملګري دي برطانیه ده امریکا ده چې څومره کافران دي الله دې ورته اول هدایت وکړي که هدایت په نصیب کې نه الله دې د خپل قهر په سپېړه باندې ووهلې کړي او الله دې مسلمانانو سره غایبانه امداد وکړي او الله پاک دې ورسره نصرت وکړي. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.